سلامونه د دې مهال مهمو خبرونو ته خراب لاست. نن سه‌شنبه د 1403 لمریز کال د غبرګولي 15مه نیټه ده چې د 2023 زیږدیز کال د جون له 4مې نیټې سره برابره ده. په سر کې د خبرونو سر ټکی. په جوزجان کې د قوشتېپې کانال پروژې پر کارکوونکي د ناپېژانده وسلوالو برید، یو انجینر او یو خدمه کارکوونکی ووژل شول. د ګډ امنیتي تړون سازمان مشر تازه څرګندونې، له پولې بهر ګواښونو او تروریزم افغانستان د پام وړ مرکز ګرځولی. په هېواد کې د صحرایي محکمو دوام، طالبانو د سرپل په لوبغالي کې د ښځو په ګډون له 500 زیات کسان په دورو ووهل. په امریکا کې د محصلینو د لاریونونو دوام، پولیسو په سان فرانسیسکو کې د اسرائیل قونسلګرۍ ته له ننوتلو وروسته اویا فلسطین پلوه لاریون کوونکي ونیول. او د یوې څیړنې خپره شوې پایله، سلګونه روسي سرتیري په جبري ډول د اوکراین جګړې ته استول کیږي. اوس هم بشپړ خبرونه. باوري سرچینې شته سوپرس پانی ته ویلي چې ناپېژاندو وسلوالو د قوشتېپې کانال پروژې د یوې قراردادي شرکت پر دفتر برید کړی چې په ترڅ کې یو انجینر او یو صفاکار وژل شوي دي. د جوزجان د مرکز شبرغان ښار په سخی آباد سیمه کې د دوشنبه ورځ ناپېژاندو وسلوالو د ریدیګل په نوم د یو خصوصي شرکت پر دفتر برید کړی دی. د قربانیانو هویت نه دی په ډاګه شوی، خو د ریدیګل شرکت له نورو قراردادي شرکتونو سره یو ځای د قوشتېپې کانال د یوې برخې د کیندنې مسؤلیت پر غاړه لري. تر اوسه کوم کس یا ډلې د دې پېښې پړه پر غاړه نه ده اخیستې او طالبانو هم په دې هکله کوم څه نه دي ویلي. په جوزجان کې د قوشتېپې کانال تر کار وروسته دا لومړی ځل دی چې د دغې پروژې پر کارکوونکو برید کیږي. د افغانستان په هکله د ګډ امنیتي تړون سازمان د غړو هیوادونو د مبهمو سیاستونو په دوام د دغه سازمان مشر ایمان قولي تاسمه ګمبتوف افغانستان د پولې بهر د ګواښونو مرکز بللی او له دغه هیواد سره یې د تاجکستان د پولې د امنیت پر ټینګښت ټینګار کړی دی. نوموړي د دوشنبې ورځ د قزاقستان په الماتا ښار کې د امنیتي بلاک د پارلماني شورا په ناسته کې ویلي چې افغانستان د پولې بهر د ګواښونو سرچینه ده. هغه دغه راز د ملګرو ملتونو د ګډو ګټو خپلواکو هیوادونو او د شانګهای سازمان لخوا د افغانستان د کاري ډلې د جوړېدو طرحې ته د پاملرنې غوښتنه کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ قزاقستان طالبان په دغه هیواد کې د تروریستي او ممنوعیه ډلو له نوملړه وویستل. په سرپل کې سیمه ایزې سرچینې د طالبانو لخوا د 250 کسانو د صحرایي محکمې خبر ورکوي. طالبانو دغه کسان د سه‌شنبې ورځ د سرپل په مرکزي لوبغالي او عام محضر کې په درو وهلي دي. په محکوم شویو کسانو کې اته ښځې وې. دا کسان له واده څخه بهر اړیکې، له کوره د تېښتې، غلا او نورو جرمونو له کبله په درو وهل شوي دي. تیره ورځ په سرپل کې د طالبانو د اطلاعات او کلتور ریاست په یوې خپرې کړې خبر پاڼه کې د دغه ولایت له اوسیدونکو غوښتي وو چې د تورنو کسانو د مجازاتو د نندارې لپاره د لوبغالي ته لاړ شي. ویل کېږي چې طالبانو د بدني پلټنې او پرمختللو تلیفونونو تر ضبط وروسته خلکو ته د مجازاتو او صحرایي محکمې د نندارې اجازه ورکړې ده. شاوخوا لس ورځې د مخه هم طالبانو په دغه ولایت کې د یوې ښځې په ګډون 15 کسان په درو ووهل. د امریکا د کالیفورنیا ایالت د سان فرانسیسکو پولیسو په دغه ښار کې د اسرائیلو قونسلګرۍ ته له ننوتلو وروسته اویا فلسطین پلوه لاریون کوونکي نیولي دي. پولیسو په یو بیان کې ویلي چې لاریون کوونکي د دوشنبې ورځ په سان فرانسیسکو کې د اسرائیل قونسلګرۍ ته ننوتل. د دغه بیانیې له مخې د امنیتي مسؤلینو له خبردارۍ سره سره لاریون کوونکي د قونسلګرۍ له ودانۍ څخه نه ووتل چې په پایله کې د پولیسو لخوا ونیول شول. د پیښې یو عیني شاهد رویټرز خبري اژانس ته ویلي چې پولیسو لاریون کوونکي د قونسلګرۍ له ودانۍ ایستلي او نیولي دي. په ورته وخت کې د اسرائیل قونسلګرۍ لاریون کوونکي حماس پلوه بلواګر بللي دي. دا په داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې هم د امریکا پولیسو د دغه هیواد په پوهنتونونو کې په سلګونو فلسطیني پلوه محصلین ونیول. د راپورونو پر بنسټ یو شمیر روسي سرتیري چې شمیر یې سلګونو کسانو ته رسیږي په جبري ډول د اوکراین جګړې ته استول کیږي. نیوزیو د سه‌شنبې ورځ لیکلي چې د روسیې د خپلواک خبري اژانس ورستیکا د یوې څیړنې پر بنسټ
په سلګونو روسیان چې په اوکران کې له جګړې ډډه کوي په جبري ډول د جګړو لیکو ته استول کیږي. د دې رسنیو د معلوماتو له مخې هغه سرتیري چې نه غواړي جګړه وکړي له فزیکي ځورونې سره مخ او بندیان کیږي. د روسیې د دفاع وزارت تر اوسه په دې اکله څه نه دي ویلي. د وروستي کال د معلوماتو له مخې لږ تر لږه 120 نارینه چې د روسیې پوځ یې پرې ایښی د محاکمې له حقه بې برخې او بیرته جګړې ته استول شوي دي. بلخوا وضعیت ډیر توپیر نه دی کړی، ځکه چې د اوکراین پوځ هم د بشري ځواک او نظامي تجهیزاتو له سخت کمښت سره مخ دی. د رسنیو د راپورونو پر بنسټ د پولند حکومت د جګړې له پیل راهیسې لسګونه اوکراینی سرتیري چې له جګړې څخه تر تیښتې وروسته په ناقانونه توګه له پولې اوښتل نیولي دي. قدرمنو لیدونکو، دا و د دې مهال خبرونه. تر بیا مو الله ملشو.